ګاډي څومره ګرځي لاندې دي اوس چالو ډنګ لارین دی اړي دا خو کوټه کوي ها 40 45 ګاډي لاندې ګرځي دي دا تورخم دی او دا وخت په چې کوم مالبردار ګاډي دي هغه باندې غر را پریوته دي چې پکې یو شمېر ګاډي کې شوې دي او د مرګ جوړې خطره هم ده پکې او ګاډو ته ورونه هم لګېدلې دي ډیر غټ ملبا پیرا غورځېدلې ده او ډیر زیات ګاډي ګیر شوي دي تاسو کتی شئ چونکې تیاره هم ده او امدادي هلې ځلې دا وخت روانې دي دې ګاډي باندې اور لګېدلی دی او تقریبا څه 15-20 پورې ګاډي هغه ګیر شوي دي دغه چې کوم تاسو وینئ د غونډ غر په دې ګاډو باندې را غورځېدلی دی ډېر بد حال دی ریسکي والا هم دا وخت را ورسېدل لکه چې خو هغو صرف دومره کولی شي چې دا اور مړ کړي نور چې کوم دا ګاډي ګیرځي او د دومره غټه ملبه پرې را پرېوتې ده دا به ډېر وخت غواړي دا به ورځې غواړي ځکه چې مکمل غر پرې را پرېوتې دی او د دې یار بچر ته کوځو دا تورخم بارډر دی ملګری پښتنې کې دا تورخم بارډر دی دلته ګاډو باندې غر را پرېوتې دی چې پکې اندازتن 20 نوا دی 30 پورې چې کوم غټ ملبردار ګاډي دي کنټینر شوې ټرېلې شوې دا به ته مکمل ګیرې دي او چې پکې مختلفو ګاډو ته اورونه هم لګېدلې دي د مرګ جوبلې هیڅ دا وخت پته نه لګیږي خو یقینا چې د مرګ جوبلې خطر په رښتیا دی ځکه چې ډېر زیات ګاډي لاندې بيګر شوې دي دلته د تعمیراتي کار شروع او دا 20 منټه او د باران له وجې چې کم دی د غر را پرېوتې دی په ریسکي والا هم را رسیدلی دي نور چې کم یې ادارو ولې دي هغه هم ځانونه رسولي دي خو هر څه بي سود دي ځکه چې د ملبا ډېر زیات ملبا ده لګه نه ده بے انتہا ملبا ده د سومره وخت یې چیرې ورته دو یاره د دې داسې او نیمه ګنټه به شیدم را وخت ولا کا نیمه ګنټه او په دې ګاډو کې ډېر وران مری وران شته کنه نو خامخا به کې نو دا خو تاسو ګاډي نه شي اتر ګاډي دا ګاډي نوټ والا ګاډي بالکل او دا خو ایکسپورت ګاډي ټول کنه ایکسپورت ته بس او دا چې کوم ایکسپورت ګاډي دی دا پاکستان افغانستان ته تلل را ګاډي دی خپل دغه یو زخمی چې کوم دی دغه زخمی چې را بهر کړو غون په وینو باندې سور دی غریب او د زخمی چې را بهر کړو په حال ډېرې غټې غټې ګټې په پرتی دي داسې مټې ټول د سیمټو ګاډي د سیمټ په مټو باندې وارو وارو پرتی دي او ریسکی والا تقریبا د لشلو میټرو نه لګیا دی په دې اور باندې او دا اور یې تر دې دامه نه مړ کړي دا کنټینر ته اور هم لګیدل دی ته او ډېر بد حال دی ملګرو ته د دواګانو خاص چې ټول ملګري دی دواګانې کې چې انساني مرګ جوړ لږ نه شوی کم از کم دا بالکل مین تورخم لکھا امپورٹ ٹرمینل سر چکم اگے نمبر چکم دے دے ایکسپورٹ سکینر دا ٹول ایکسپورٹ گاڑی دی انتظار باندې ولاړو چې لبا د مرغه په کې دا پی خراغ لا او تقریبا د غوډ غر دا پر وګور دي دا تورخم دی قربان تورخم دی تورخم کې غر را پر وته دی ملبردار گاڑو باندې تقریبا 15 نواری دیرش پورې غړ غړ ګاډي پکې کنټینر یې ټرېلې پکې ګیری دي
چې پکې گاډو ته ورونه هم لګېدلې دي. بس ملګرو ته خواست چې دعاګانې وکړي چې ټول ملګري هغه په حفظ امان باندې راووځي. یو دوه درې ډریوران یې ترې راوباسل د زخمي حالاتو کې، خو چونکې ملبه ډېره زیاته ده او ګاډي مکمل هغه کرش کړي دي، چونکې تیاره ده هر څه صفا نشي لیدلی. مختلف ادارې دا وخت رسېدلې دي، ریسکیو شو، این ایل سی حکام دي، کسٹم حکام دي، پولیس ول. چې کوم دلته ډریوران دي هغو خپلو ملګرو پسې ګرځېږي او خپلو ملګرو ته هغه دوی چغې شروع کړي دي، د خپلو ملګرو په تلاش کې دي. ستاسو نه صرف د دعاګانو غوښتنه ده. ټول ډریوران ملګري چې کوم د خپلو ملګرو پسې او خپلو ګاډو پسې د خپلو ملګرو ګاډو پسې د هغه نشاندهي کوي، او چونکې ملبه ډېره زیاته راپریوتې ده چې له کبله یې نشاندهي هغه ډېره مشکله ده. چې کوم اور لګېدلی او کنټینر باندې هغه څه حد پورې کم شو، خو لا اوس هم لګېدلی دی. دا وخت مختلف ادارو والا بندی. ټول چې کوم ملګری دي هغه په خپلو ملګرو پسې ګرځېږي، وایي زموږ د ملګرو نمبرې هم آف دي. او دلته چې کوم ځایي ډریوران وایي چې هغه وایي چې څلوېښت پورې ګاډي پکې ګیر دي، ډېره زیاته ژوره ده. دا پیخه تورخم کې رامخې ته شوې ده چې په ملبدار ګاډو باندې غټ غر راپریوتې دی، کوم چې د پاکستان افغانستان ته منتقلېدل. یقیناً ډېر بد پیښه مخې ته شوې ده. مختلف ګاډو باندې ورونه هم بل شوي دي او یو شمېر ګاډي تقریباً دېرش پورې ګاډي هغه په مکمل کرش شوي دي، غړ غړ پرې راپریوتې دي. دا پیښه بده پیښه په تورخم کې رامخې ته شوې ده. دا پیښه تقریباً داسې نیمه ګنټه مخکې را پیښه شوه.
مختلف ادارې غار رواني دي کوشش کوي چې دا قسم چې کم پکې شوی د غارس یو کې خو یقینا ډیر زیات مشکله ده سیده چې ملبړ ډیر زیات پر پروته ده ملګرو ته خواسته صرف چې دواګان یو کې چې د مرګ جوبلې سپېخه پکې رامخې ته نشي ملګری پښتانه کې چې دا کوم دې دا تورخم دې قربان پاک افغان بارډر تورخم دې د مرګ جوبلې هیڅ پته نه لګیږي ځکه چې زیاتره ګاډي پکې ګیر دي کسان هم پکې ګیر دي ډرایوران هم پکې ګیر دي کوم چې د هغو ملګري وایي چې موږ خپلو ملګرو ته رنګونه کوو خو د هغو نمبرې آف راځي Gracias.